السلام علیکم ماما. وعلیکم السلام ماما. څنګه خیر؟ خیر ته تو خیر. خیر خیر جی. زمانه مونږ هم جدالی درګي ملکان نه راغلی ما جی. ست تاریخي حوالو سره ریسرچ ته تاریخ ته کنه جی جی. وستا اوس د کلی ترلو املک درې ته دلته چې کوم دا بودیس ټوپا دا جی دا املک درې ټوپې په نوم باندې مشهور ده جی. نو تاسو خپل اول خپل تعارف زموږ سره وکړي جی. زه د دې تاریخ په اړه څه وایي جی. دا جی دسی مسئلہ دا ماں نم خیوگر دے دا دیزے سر میں تعلق دے پتے دے کہ پتے کیے گا ماں پیدائشی ہے جو بس دے دے کیے ماں لیکن دا دی بود مت چکم دے نو دا تاریخی زی دے لکا دا شٹوپا دا رخشوی دا او دا غشوی دا وست لکا نڑی دا لی دا زمانہ پر دیر ہوتی دا تقریباً دا تواریخ پیس اب بانی درین نم زرکالا کی گی درین نم زرکالا جی درین نم زرکالا تاریخ دا دی کی گی خجی خواہ د دې چې کوم دې د متر نگرانی دا خاجی. او د دې چې کوم دې نو په عزت کوم د دې چې کوم دې نو زو دغه کوم را سپایي او مطلب دا دې چې صدقه راشي مل مراشي وي ګرځو ما خاجی خا. او د دې چې کوم دې نو زو په دې باندې دغه ما بل خبره دا چې دا لکه دشت او پچ دا دشت او پدا په پورت باندې هغه غرد یې خه پوری د خوړه پوری هدي مو ته وخه جی هدي کوم پور چې کوم دې دا په پورت دا درې چې کوم دا خاجی دا ټوله باندې دې خاجی خا. دا چې کوم دې نو په دې کې هر نمونه باندې شتا په دې کې دکان شتا په دې کې مارکیټ شتا په دې کې چې کوم دې کور شتا او پدی کی ار رنگی آبادی چکم دے دا آغا وقت زمانی شتے لیکن پدی کی چکم دے نو دا سر آبادی چی دے نو آغا دا یو مذہب والا دے لاندینے آبادی چکم دے آغا دا بوت مت مذہب والا دے ٹھیک شو جی نو دا آبادی چکم دے دا دغرہ دے آخا پورے دا دے خوڑا پورے سیدہ جی دا دیش ٹوپی سر چکم دے پدی ہاتھ کی دننا پدی کی دا بوت مت دوار دے دا بوت مت ہندو شاہی دوار دل تیر شوی دے جی جی آو تیر شوی دے وز دا شٹوپا چکم دا پورے دا چیتا خجی دا ولا سوکل کی خجی چه دا ہندو شاہی خا ہندو شاہی کمی ودا ہندو شاہی دا دا جس مگر دا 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 شٹوپا خا تاسو موتا دا غی دا خو خا دا کم دے کنا دا وا دا دا شٹوپا خجی دا ہندو شاہی دا ہندو شاہی دا خجی ہندو شاہی دا نو دے در غولو دا اغو دا وقت زمانے نا پتہ خو منی چکم دے دی ول سو کال شو ول سو 1700 کال نو بس دا محمود غزنوی چکم راتک شوی دے کنا محمود غزنوی بس هغه په 1000 کې څنګه راغله دي او ډیګرام یې چکل عمله کوي نو دلته دغه اسلامیک دغه چکم پاور دی اسلامي فوج هم دلته راغله دي دا علاقې وهلې ده نو بود مت دلته بيخي مکمل دغه مینش کړي مکمل چکم دی نو هغه دې نه لکه غون شي خجی خا خا دا چکم دی نه پوش پوش باندې دا خو زمانہ په وتی ده کنه یو قوم دغه شی دی بل پر راغله دي بل دغه شی دی بل پر راغله دي لکه دسی مغول او د چې لکه ډیر قومونه په دې باندې دغه شوې دي ها نو وس جی د دې مکه کې دا دومره دا پورې دا منا مخ دغه چخکاري خدا دا دا پورې دا د دیوال په شان دا خټ شي او جی نو دا جی دا په دې آبادی باندې لپاسه دا ډکون شوې ده قدرتې لکه مکه خپل زیګون پی شي ها دومره د زمانی خبره ده کنه ها جی ها نو دا لکه دا زیګون په دې رغاونه باندې په دې آبادو باندې دا شوې دي ها دا خو لکه د دې کودای کله وشو دا خو ول تاسو په تنو کنه دا خو مکمل بس دا شټوپه په ځای ولاړه جی دا خو ګوره جی سیب د سی ته خبره وای چې د دې خو اول چې کوم دې نو دا شټوپه وا لیکن دا سره قدیمه چې کوم ده په کې لکه دا ګمبتونه دا شټوپه دا پرشو دا ټیلونه دا چې کوم دې دا خو په دې مکه کې پټو نو دا خوره په ډیر زیاته ولا کې د دا دغه چاته نو دا د ور شیر په دې کې به یې دا رنګي دغه سدنه په کې مسا سار شته نه په کې سارات شته لیکن دا معیارن خراب ورتل چې ته دې بل دې ټنګ مونږه اخو دې خو سکول خو لکه دزی خاص پابند وو نو وخت زمانه واه کنه خجی خا نو لکه واسخه په پابند شو لکه دغه شو احساس واس دا شو چیرې دغه تاریخي زی ده تاریخي اهمیت سی واشو اهمیت سی واشو سید جی لکه چې اوس یو سړی راځي او دارونه کوي یا دیوال نه نه نقصان نه نقصان دا تاریخ ختمول دی جی ها تاریخ ختمول دی ها نو واسخه دا هغه وجه د پاره چې کم دی نو واس مال تنخره کوي ګورمه ها او ز جو بس دې کې شپتر زت ناتی ما جو بس دغه او دا ټول سره یې دی په دغه کې راځي د دې دریش دریبا دریش دریبا دې په خوانه نوم سره تدې ګمبت انا ستا چکم سونا بازار وته وی کسب دا سونا بازار سونا بازار چکم دې د ډیرای نه والا ا دها غونی دا یا خپوري دا مین دا مارکیټ په پورته باندې تل دا په دې پټو کې دا ټوله آبادی دا خو راځه خا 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 دا ټوله آبادی او د دې سره خو څه بل کو دی شوی دا نه په خپل دې نه بل څه کو دی نه ده شو یو ځکه نه شوی یو ځکه نه ده شو ها لکه چې دا سونا هیریا ده کنه په دې کې دا سونا آبادی ده سونا لکه دیوالونه دي سونا مکړه نو په دې کې لکه انچ کار نه ده شو ها او دا او درته وای چې دا سټوپه چې دا جی د دې چکل چا د دې دریافت کول کنه چا معلومول نه غي اخو انګريزانو ګره انګريزانو جی او ورلستینو کو سینو دا چې کوم دې نو دغه و دا نو مینا نه ارشو نو مینا نه ارشو اس په دې سات کې ها دا ایتالین دی
دا اوس کولټی لیندې او ایټی لیندې ایټی لیندې ایټی لیندې ایټی والے ده کنه جی نګه دا لوکا سیف ها غ دل ترازی او رازی لکه اوس هغه انچارج ده جی او او دا کم چی د دې چې کم چا ایکسکیویشن کړي دي چا دریافت کړي دا هغه هم زما خل دی اټلی نو هغه هم اټلی والو هغه هم اټلی والو لکه دا پسوسو کرته باندې لکه دا روان نړیدلې زوینه چې کم دي کنه د دې حساب کتاب د دې رغاونې رغاونې په دغه باندې په نیت باندې لکه د دې په بيتو په حساب باندې دغه باندې لکه د دې ټول لغه کړي دي لکه ترنن ټیم پورې داغې سا وجوهاتي را ونوتل چیرې کله کوي کله نه کوي لکه سا امکان شته چې نور کودای پکې موشي جو وسیر د امکان وس د حکومت خوخه د چیرې دا لوکا سیب او د حکومت د مونږ د پاکستان چیرې پدې کې وس مخکې سکی سکی مخکې ځا چې لکه وس مخکې راتلین کې و ټیم کې د دې سره لکه څنګه چل کوي لکه چې نور کار پکې کوي یې نه کوي وس دغه پته نه لګي ها نو هغه سوې لوکا سبا راځي دلته ها راځي ان شاء الله نن به دغه راغلي سبا به ته راغلي نو نو هغه په څنګه دغه ویزټ څه طریقه کار تاسو مخه اطلاع کوي کس کوي نه هغه چې راځي تاریخ خپل لغه کوي خپل تاریخ خي تاسو وایو ها وایي ها دلته زمونږ پاکستاني سلطه سواد چې تاسو چې کوم دغه هغه ان چار سوک دي دي د سواد دنوزیم دنوزیم ان چار چې کوم دنه زمونږ په یو رحمان سره دي نه کوم زیده دا دا دغه ها د دې کته دا درګه اینلاند دغه نه دي او او شو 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 پوه شم دا غزي دي خا خا د دې مبارک تاسو وي دا هم یو د شټوپې شکل دی خو دا جی دا د سي دا به سره پر استعمال ولس پته نه دي دا د سي استعمال ول دي ها چې پدې کې یو غټ بوت ودرواله پدې کې بوتو بوتو پدې ها نو پدې کې بوت ولاړو رورا هغه چې کم دې د سړی نه زیات دنګو ها او خ خپل په طریقه باندې ولاړو ها او په داسې زمانه و چې سپنګلرانو پدې کې راکوشي او هغه سپنګلرانو هغه ستې د وله ها دا ولی سوات په وخت کې پوخه پوخه زمانه پوخه زمانه د ورکې نن نو اتیا کال مخکې ها اتیا او دا اتیا کال مخکې ها بیا به دا ټول دا ښه لکه پدې کې تاګه بوت ولاړو دا چې کوم دین دا اوس لکه نن زمانه کې ها جی زمونږ مخالف چې کوم کار او کردار کوي کنه دا غټول دا دین چې کوم دین دا غدي دا دریاب دی وایا کا څنګه چې اوس کولې زې جوړ کې جټیل بول لګي جمعه جوړ کې اجره جوړه کې نو په هغه زمانه کې درینیم زره کال مخ کې چې کوم دین دا ټیل لګي دلې دا دا غټیل دی نو دا هم دا غو نو چې کوم دین زمونږ دی خلکو دا کار نقل کړي دی زه دې ته راځم دا ډیر هایټ مې دا ډیر غټه نه دا دې کړی دا نه دا ګور دم کنه لري پریکړې دا خټ دی دا دیوال نه دی دا دیوال ول شو نه دی دا دیوال نه دی دا خټ دی دا خاور دی دا خاور دی دا دا شو یک تاسو کټ کړی دی جی او دا مونږ کټ کړی دی خپل مزه ها جی صحیح ها او دا یو دا هم دا مخامخ چې کوم تاسو په دغه راځي دا جی دا جی کوم دی دا د دې د سې دور دی ها چې په دې کې با اتیکاپ تک نه ستل اغه به مونږ ته اکثر هغه چې کم دی کنه هاو جی لکه اوس چې مونږ څنګه په جمعات کې لکه د روزي له رستي له سپاتې شي او تیکاب ته سړې کې نه هاو نو تا کشن باغ وي بوت مت والا بوت مت والا هغه ته مونږ وی مونږ راهبان راهبان بچو پدې کې بچ کم دی نو متبرسړې نه اسو ها خیال دی ها جی بیا لیکن دا چې کم دی دا ها جی دا ځای نی هاو جی پدې کې په بل نه اسو پدې کې پدې پدې چې لګدا هو چت دی کنه نه دای مخکې مشر چې کوم مشر به پدې امام به دې سکنه اوسو راهب نور به ته پدې کې نه اوسو ها پدې چې لګدا دی نه دی ها اوسو دا چې ګدا دی چې کوم دی دا دا کندالو ها دا د بوت مت د وخت چې پوری چې کوم دی دا غور رخ کړي ها لوخه ها دې دې پوری دی ها بیا اندو شای شي راغلی دی اندو شای دور اندو شای دور خاجي هغه بیا د لوخه ورګه کړي دنو دا په دې ځکه دا د ټایم کړي دي هله دا به کې پرخ راغلي دي دا په کې پرخ راغلي په دې کې لیکن د دې باندې کار کولو کارګزاري به څه کوله صحیح دی چې په دې کې به مال خو چونه دغه کړه کیمیکل مثال ها دا به کې میکس کړل په دې کې په دغه کې ها نو په دې باندې وای دا دی ولونه نه دا کې پونه نه دی صحیح دی دا دا اوس دغه زمانی رنگ نه ني ها دا دی هغه ریپیرینګ وی کولو دا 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 به پیلو ها لیکو خجی ها دا دا به دغه کول سید جی لیکن بل دغه چې کوم دی دا پرمچی وته خللا او جی دا هغه وخت یې اوریجنل دغه رنگ نه ني دا خپل وخت یې دا هغه خپل وخت دا خپل وخت نه ها ني خو زمانه 3000 قبل جی ا نو زمانه په وته زم پتی کی چې کوم دی زلزلې او طوفانو نه تبای دا ډیر وخت شو دی اورنګ شو دی تبای کړي نه ها سید جی ها دا چې کوم دین د لوخ چې کوم دین د دا د دغه استعمال لپاره صحیح دی ها دا یې دا دین چې کوم دی کنه دا
دای د اعتکاف د کېناستو ٹھیک شو جی سې دی ها په دې کې به اعتکاف کو دغه دې شو دغه دې شو خا جی دغه دې جوړ کړل سې دی جی نو په دې کې بچ کم دی هغه کېناستل لغه به کو خا جی او دا چې کم دې نو دا د هندوان د لاس روغ دی دا خا هندوشای دور دا دی هندوشای دور دی دا هغه په خپل وخت دا بل ټیم کې جو دغه کړي خو لیکن رغونا خا چې کم دې نو هغه ته نه رسی دا غوی چې کم دا لکه د بوت مد رغونې ته چې کم دې دي دین دوشایی دا رغونې چې کم ده خجی مد هغه ته هغه ته نه رسی خجی ها دا وځ لکه دا چونې و سمر واست دا خجی دا ګټي چې کم دې دا هم دا غوش په شان نه دی لګی ها صحیح دی صحیح دی لگا اول بود مت دی د بود مت دور دی بیا دا غنه پست هندوشای دور راغله دی نو غوی په خپل خپل چینجز راوست دی لکه خپل خپل دغه پکې کړي تبدیلی پکې راوست دی تبدیلی پکې راوست دی ها دا که چلی کړي او دا کم چې دا بره سوپې کم چې بل دغه کنه دا باندې دنا بکی دا چې دا چې کم دې نو دا هم په دې دور کې سپنګلرانو والي دی غلو کنه له پوخا دا والي سوات پوخ کی ها چې دا ما یلې په دې شو کې دغه تباو کړی دی نه پری خو دی دا مې د پوري والي له مې د پوري په دې کې ولا کس مقصد د پر به والي یا یا بک ټوټای و یا بلوخ یا بوتو اخی بسی کنه لے سیده جی سیده نو آقا واسی ما بن کرده ده ما چو تا ده تختی تکو حالی دی سیده جی نو دا واس پا دی زلزلو که و پا دی دقی که رخی دلی ری دا پرخی تیتر روی دلی دی سیده روی گی واس دا سی ملمان راشی لکه واس تو دنه خبره ای ورطه ننو دی او لپاس پرخ را پریوزی نو دا دقا ایفازت تا پارا ما چی کم ده نو دا دقا بن کرده دا دقا دا دی ملمانو دا دی شتوری دا ایفازت تا پارا سیده جی سیده جی ٹھیک شو سیده جی اوس خو تاریخ موږ ډېر زبردست علم کې مې زپه وشوه ځکه چې د هندوشای او د بودست چې کوم دغه دی که نه زبردست تاریخ دی دی ځي خو ستاسو خبره زمونږ د دې علاقې د دې سیمې چې کوم خلک دی هغوی سره دا احساس نه شته د خپل تاریخ نن محفوظ وساتو د راتلونکي نسل لپاره خیل لري چې تاریخ یو ذریعه ده تاریخ یو ذریعه ده ته به د خپل علاقې تاریخ نسل خبرېږي چې دا آثار چې دا موږ محفوظ ونه ساتو چې کنه جی بالکل نو دا به ختميږي دا خو به ختم شي چې بس خبر پیدا شي ختم نه ختم شو بیا به ستانه سودا ته پوس نشي کولای چې یاره ته دا پدې کې څه حالات او څه معاملې وا نو پدې کې چې کوم دی دا دا اوس کم شي ته ګورې نو بل کړه غټ زیات د غټ د یو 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 تعجب خبره ده وای هغه څنګه چې درنګ قوم الله تعالی د کړه دنیا ته په دومره مد مخ کړه لګلې او دا دنیا یې باد کړې ده او دا کار یې کړی دی نن چې دنیا ته ګورې نو هغه پکې دلته نشته صحیح دی ها بیا موږ الله پاک چې کوم دی د دنیا ته راولي ګلو هغه ته خلک د تاریخ دا دغه دغه پته لګي چې دا د هغه د لاس دی ژوندې ساتل پکار دی ژوندې ساتل پکار دی لکه زموږ راتلونکي نسل تل تاسو خبر وکړه چې یاره تاسو د نکونو ناغوی نکونو دلته بات شوی کوم سو پیړې دلته تیر شوی پیړې پوش په پوش باندې یو پیړې ختمي غبل پیرا دی یو ختمي غبل پیرا دی نو کم سه کم مول خدا خپل تاریخ چې دی دا اثر محفوظ ساتل خو پکار دی کنه اوس بچي ستان تاسو کې چې یاره بابا ز په دې بریکوټ کې یا په دې املوک دره کې ما او ستان دا تاسو کې چې املوک دره ته املوک دره ولي وای بریکوټ ته بریکوټ ولي وای بازیره ته بازیره ولي وای وډیګرام ته وډیګرام ولي وای نو چې کوم سه کوم سنه سنه نه لښ خو ستاسو دغه کې کنه خامخ دا تاریخ سه زمدای ساتل غوړي ساتل پکار دی جی بس جی زما خو تاسو دغه ریکوست لګه دغه ته کوچ یاره سمرم وس کی کنه دا سس چې ډیر زیات محفوظ وساتای جی بالکل زمون غوري رمون راتون کې دا کم چوس نسل دی بی خبر تیار کې دی جی تیار کې سو د سنه خبر نه جی جی بالکل ام ان شاء الله به موږ د خیر سره راځو ستاسو ډیر زیاته شکریا چې موږ وخت راکو د دې املوک درې د دې تاریخي سټوپي په اړه کې موږ نه لږ راکو ټیک شو جی او به موږ راځو د خیر سره خو زمونږ به تاسو دغه ریکوست چې یاره کوشش وکړي چې دلته چې کوم سم سم محفوظي په دې کې چې غلط لا استوار نشي بالکل بالکل ټیک شو جی ان شاء الله دا کوشش ډیر شکریا او ډیره مهرباني او